چیرہ باندې سکی تما ته سره ګورې زه هوګم اول کې خطا سټو لته د ټوپک مار د طرف نه کتا ته تیار دي نیو سور وځي مخکې ما په خپل افیشل فیس بک پیج ټی ایم ایکس را باندې یو فارمل پوسټ کړو چې زما را روانه ویډیو کیونه باندې دا خو سلام کوم تاسو کرسپی کریویټیویټی ته په دغه پوسټ باندې تاسو زما نه کم کم سوالونه کړی دي البته تاسو کې یو کس ماته د کوېسچن په ځای باندې یو چیلنج کېښودو چې ټوپک ماره روم کې د ویډیوز ډېرې وکړې اوس د روم نه بهر راوځه او دې معاشرې ته مخامخ شه چې دا معاشره تا څنګه ټریټ کړي او د دغې ملک کوم چې معاشي طور باندې تباه دی نو د دغې تباه ملک دې تباه خلکو له لاړ شه او ناپېژنګلو کې دې نه چې روټې وغواړه او مونږ ته وښیه چې د دغې تباه ملک دا تباه خلک په غریب او اوږي سړي باندې چې روټې کي او که نه چیلنج ایکسپټډ آئیډیا خدا خودی ټایم کې ما سره د شپې 2 بجې دی او دا چیلنج دی ټایم کې ممکن نه دی دی وجه سحر ملایوي ګو 2000 years later ما سره ټایم دی 9 بجې دی او فل حال څه چرته روان یم خیر زه شاور ما ورخلم بیا ګب شپ لګو چکم دے مو اغسی شو ناشتم چکم دے او شولا چکم دے اس تیار یم تیار یم اس دی دے کی جدا چیلنج مال چارا کڑ نو زخوا ول اغت دا ویل واڑم چ بھائی شکر الحمدللہ زد دی پختون خا یو پختون یم تو پختو پختو او کچری فرس کدا سی قسم چیلنج چکم دے ما اونو کو نو بیا ما تا چکم دے دی علاقے پختون مو ائے بلکہ ما دا ملتان پچنگڑانو کی حساب کی ار ڈیر می دا پختو خوا خلا خود تا خدا پختو منگل پدی مڑا اے زاړو پختلی مانا زده په توکی مزه ما خو تاسو نه خیر د کوېشن د بار جگم نه تاسو کړو خو دا ډیر مال هر چا را کړی نو هغه ته جگم نه زو ول کې دا ویل غوړم چې ما ته پته راځي دا ډیر زما د پار ګران نه دي ځکه چې ټول ټول دې مال کې دا کوم سم او د یو رندم کس نه بچ کم دې چې او روټه دې کم دې څنګه پوری او بیا خاص کر زمو پختون پا کی دا ډیر آسان کار دی او زه کوشش کوم چې دا چې کم دې یو خوشی دې دا سي لړشم چې الته کې ما دا ډیر کول آسان لایک دا باده او د بازار نه کم دې لګلی وو زمو ما روز لکه پاشي کوشش کوم جزا هر چا باندې چې کم دی ورزم نو ایک ځاګه سره چې کم دی یک کم داسې خبرې شروع کوم چې ځاګه پی جنم مطلب هغه بده کنفیوز کوم دی ټیم کې څنګه زه یو خوشکې علاقې طرف ته څنګه را وړې نه ما او زما چې کم دی دې دې کې کوشش داري چې ما لدا سي کور یا یو کس مخې لراغه نو هغه باندې ورزم او څه کم دی بن بلای مهمان جوړې کم دا دې ټیم کې یو داسې ځای راغلم چې په فرست ټایم راغلم دې طرف ته لایک زما لک چا کارو مولا کېدو او ما ته مخکې پته نه نشته چې کورونه وایي څه کسان وایي نه وایي ځکه چې خوش کې دې ډېر زیاتې خیر مخکې ګورو چې کس څنګه راشي نو ګورو چې دا غي ریاکشن څه یو خلک کی سو ما ته دې ټیم کې چکن دی او ساړې مخکې ته چکن دی روان دی خیر زه هغه باندې چکن دی کوشش کوم او ورزم ما ته مخکې راغې خیر دوا کوي چې دې ځای اصل کې مالټو باون دي مالٹو باغونه دی او دلته کې چکم دی تاسو به خیر وینئ مو ما ته کس نه دی ملو شوی لا تاسو پوری ما ته کس نه دی ملو شوی چې هغه باندې چکم دی دا تاریخ ورشمه او پن بلای مهمان چکم دے جوړ شم بھائی دا مالټو باونه دي تاسو پکار لار خیر ډیر زیاته خراب ده ما ته دا پته نه چې په فاست ټایم دی لار باندې راغلی ما مطلب ګورو خیر مخکې ګورو چې دا چرته دی او چرته نه دی خو ما ته دونه چکم دے پته ولګی دې ته کې چکم نه یو کار غیر او سید ما ته مخه تا نیو ایکسپیرینس
ذيك دا لار تكم طرف تسلي كنا عايشين دا آغا لار دا شيء ده فاني مالت من نور بكار ذكر شيء آلي دي مونج تكم ده كده رود ما نزرا وورد ده ما أو بلا خبر ده شيء دلت كي ما تا ألتا سايد تدل بدي دي شيء دا دي موتور بيد لاند دي كم تاسو ده هو كتن دا واپس تلو ما تا مخ كتلي ما تا كاس كتلي باي بلال اصل کې ټول خوش کې علاقه ته مخې ته فوکرا زین نه کنه خو نشته یا او ما کوشش هم دا و چې مطلب دا په خوش کې علاقه باندې لرم سم چې انت کې ما دا هغه دی ایکسپیرینس دی ال زد په کوټه کې شه ډېر خرابه لار ده یار خان روانې په دې ابلې سیریس زتا اوس ته ویم چې زه پدا سي طرف باندې راغلم با تخپل هم پته نشته چې دا لار تل چرته دا روانه چرته دا اوس چرته روان يم بلې خدا خیر چرته خو بتلی چرته خو بدا لار تلی چرته خو ما ورسی کنه بلې سوکشتاینه سوکشتاینه دا سه خوش کې لار دي دا خبره خدای دې ما ته خیر سمجھ رہے ہو لا لار ختمه نه لار تا بلې ماته ده کنه سړی مخ ته رااله نو کسان دي سړی خیر ابي طرف ته ورته بلې السلام علیکم راځه څنګه چللې ته کوم ځای وي مړه زره پسې ګرځم یار السلام علیکم څنګه پریت ته کوم ځای ته وتا پسې مړه ستړې شو او مې نه پیژنې او دې نه پیژنې نو چیرې باندې اسکی بالکل شاباش چیرې باندې اسکو بخير اه ویڈیو خدی میرا دور اوپر لے جی اوکے اوکے ز شکم دے بن بلائے مہمان جو کنے چا جو شو او فی الحال ز چیس کما عمر بھی شرم دی نیر والا وادی جرے دا ہاں زبردست یا ہر بہر حال دل تک کنے کار معلوم شو دے ز ملگری سره تک کنے کینم او چیس کم تاسو ښه ښه چه خو څنګه خیر یار ماته څنګه ملو شو او ملګری چې کندي ولار دي لالا راسم دي لالا ماته خلکو وی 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 ته په یو رندم ځای باندې څنګه لړ شو والته کې څنګه دې چانه چه اوس کا دې چانه روټه او خورا ها نو داسي اسانه ده ګرانه ده ماته بالکل اسانه ده کوم باندې ولا بالکل اسانه ده او بالکل تاسو نوم دې لکا پیروز خان پیروز خان او پیروز خان دا دغه والا ډرامو والا بہرحال ماں چکم دے چھ ماہ سر لا سکے دا اصل کے چکم دے بائک باندھ لگ سڑی میں پتہ ہو جائے نم نہ دی سر چکم دے دنا سے پاس رشتہ خود انوار مزیدار دی اصل کی دی ویڈیو مین مقصد چکم دے دادے چتا سوتا دا خو لی چ زمون پختنو کے ہاغ مینا دا جگہ نور کو منو کی نشتا بہرحال خیر مخ کی گورو چکم نور ڈیر دی اگے چکم دے مخ کی کو دی سر چکم دے دل تک ملاقات ہو لالا ڈیرا مہربانی دی وقت کتاب بلا خلق چکم دے گوری اگی تب سویل غاڑل نپدا زمون زندگی روزی پٹی کرا کون سی ہو کاو ناسیو گرانا گرانی دو سختی درا باندې را زیات خو گرانی درا پیس کې ډیره گرانی دې کچا ها زموار سوق غنی زموار سوق غنی دې گرانی بس نواز شریف یې غنی سارا باندې ناست نه باندې غنم جی ها دا ووټ بن چاله ورکو او دا خبره دې صحیح ده چاله ووټ راګه نه بس تاسو موار دې گرانی دا سره دې زنا خیر درو ته او مخ کې کم دې مونږه زو دې رور چې کم دې اچھا سره چې ما اوس چې اوس کلا دما باندې ډیر زیات زور لګو چې نه وای روټه به څنګه دمو سره خوري خو نه اما ته نه زم مخ کې زم او زبر روټه چې کنه بل چا سره بلې چې کنه یو بل ځای ته څنګه را لمه او روټه کوشش کوم زه کوشش کوم چې ته چانه روټه پر بلې یو بل ځای ته را رسیدم دا د سکندې سکسان ناشتي سکسان ناشتي خیر زه کوشش کوم غیر تر څنګه ورګم خبر خیر دے نہ گپ لگو گپ لگو تو راشا کنا ہاں راشا گپ لگو راشا غلط خبر دره تو اچ ستانه یو سړی ته پوس وکي یو سړی ته نه یو ته پوس نو کوم کنه خبره هو را کنه نه نه ستانه کوم تراشه لګو غلطه خبره نه تو ولي شر غلطه غلطه ته دې خورا شکنه لګ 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 شان ناشه تو ولي دغه غلطه کیمرا کته نه کیمرا کته کوم نه لخه ته کیمرا کته کوم
دا راته وایا کتا ته یو سړی وچ زو وګه نو ته بسکه ها ډوټه په پری ته ماته سره ګورې ته ماته سره ګورې ها ته ماته سره ګورې زو وګه بس راځي کنه زو دارا راځي شاباس زه دلته کې کوم دی ملګرو دی ګډې ته کوم دی را دنه شما دا دګراد ها زه اصل کې کوم دی ترالم هغه بن بوله مهمان چې ته ویزه آغې به شرم ہے کچھ کچھ شرم آیا ہے الک تاسو ماته روټه ست کړو آجی بدل لیا سالا قلم کړو زه په بل رالم اے فیو مومنٹس لیٹر علی زما چې کوم دی قسمت راغې به شرم ہے تا کباب رولل دال ماشتی او چنا دا غریب زړی دا پارا دا یو روټه او دو کباب زندہ باد کین خان پیجنی پات والا دا غو سر ډایلاګ ته تیار دی دا کوم خبره ساډی رکھو خاله چې دم رپی مینه نو کونه ولا ولې نو ورکه چې دم رپی خپکیږي نو کونه ولا ولې نو ورکه کونه ها کونه ولا ولې نو ورکه کونه ولا ورکو دا غواړ خو دې دا غواړ غلی شمور پیجنی سوٹاکو والا بوتل چیدہ سراولی دا سیدہ سیگی دو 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 بگ مارا او علیشا علیشا تا خواہ دا نئی بیر کوئی نا نا پک تو تو بدینی خواہ نور دے خواہ دا سمجھ رہے ہو نئی بیر کوئی تو پک مار پیجنی آو جی خواہ تیرے آو جی دے رو آو جی دا گا فیج پا لوکے گا نا چینل غالبان چھے ماں یو فیس بک کے دا فیس بک کم دے فیس بک کے پیج دے آو جی ہاں کم سی چما تاسو د دې ویډیو کې خودل غوختل هغه تاسو چې کوم دې پخپل ولیدل خیر ماته چې کوم دې ویډیو کې وای چې بھائی داسې کوم ایکسپریمنٹ ماته نور کم کم علاقو کې پکار دے جو پھر ماته کمنٹس کې ضرور وای ختم بائے بائے ٹاٹا گڈ بائے گیا اس تر دې دې پوری چتا سو ویډیو کتر نو یقینا چتا سو بدی ویډیو مزه در کړی نو پلیز دا ویډیو لائک چینل سبسکرائب او بل نوٹیفیکیشن کوری ضروری دے دا ځان ته ضرور انګه وات ار یو ویټنگ فور سبسکرائب